وی چې خایست ده ټول جهان او بل خواوی زما جانان په حسن کې تر بیا هم مخوړي زما جانان راځه چې نن لډېرو افتونو په امان یم دا ما ته دعاګانې کړي دي زما جانان حسین به یم ولاړ ورته دیدن به یې کوما اوبه چې د کوثر تقسیموي زما جانان.